شاملات تا تا دی خور دی بخلی دی اجره تا تا بخلی دا او دغه شان ته پکور کې لوخی لرګي د پلار د لاس ته تا ته بخلی دي اړټ کې بوساړه واغې تا ته بخلی دا غوان دې د پلار پاتې شو پدې کې د خور ایساوا د دې ترور ایساوا هغه تا ته بخلی دا او جهادات کیسی تا ته بخلی دي دغه پلار نه کوم بوساړه پارټ کې پاتې شو مړ دې پدغه بوساړه کې ستاد خور ایساشتا دغه پلار نه کوم کور پاتې شو پاغه کور کې کوم صندوقونه دي کمی جامې دي پاغه کور کې کوم سامان دي پاغه کې کوم مثال فریج دي پاغه کې واشنگ ماشین دي پاغه کور کې د پلار د لاس اغوستې شوی استری ده قسم پر رب العالمین دي دغه خور دغه ترور پدې کې برخه ده ستاد پلار چې لاړو مثال په دغه اجره کې د دې برخه ده دغه شاملات ستا کې د دې برخه ده دغه چاندې په دې باړې کې ردی برخه ده نو مونږ څه کوو مونږ وایو زه معاف کړی ما ماته بخلې رې مہر تا ته بخلې رې او شاملات تا ته دی خور دې بخلې رې اجره تا ته بخلې ده او دغه شانتې په کور کې لوخی لرګي د پلار د لاس تا ته بخلې دي اړټ کې بوساړه واغې تا ته بخلې ده غوان دې د پلار پاتې شو پدې کې د خور ایساوا د دې ترور ایساوا هغه تا ته بخلې ده او جهادات کیسی تا ته بخلی دی یا بین آدم مسلمانا تا ته خو نبی علیہ الصلات والسلام ویلو چې تخی غړاو کا ته بخاناو کا تو ولا ورکا زکا نبی علیہ السلام فرمایل چې استوصو بالنساء خیرا ذره توصیت کوم دا محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم وی وصیت د دې کوم چې د خلو سره خیګړې وکې د خلو سره احسانات وکې او دې سره بد مکوې او خسړې غره چې د کور والا سره خې دې سره خو کې او کوم یې سچ ولا الله ور کړی دا ولا ته نه ور کړی ملازم به نه نه دې وته سوې تا عمرې له بوزما غوته ولا غوا ترورو وای دا نر بچیا تا بوزما حجونه به در باندې وکما ایو زه بلار شو دوالا دا غی په یو کانال باندې 500 حج کیږي او 500 عمرې به کیږي خو دې څه کوي دیوت ویلو پټا در عالم پړونه در عالم پیزار در عالم الک تل بار سعودیا ته لېګما الک تل بار دوبه ته لېګما او دا جیداد او دا وراثت په ما پسې دا زنانو سره دی اته د موستا د لاس هم دی او د دې دمګرانو د لاس هم دی دمګرون دا څه دی ولوټلې ساغ دی اگه همو پیتے کوندی والا ڈاکتران دی اگه چی خواگی خواگی گولے اور کئی اغیم تبایی اکڑا دمبل کو بس بھی لاس کی داسی داسی اونی وا او سر ٹی وی گوندی و سر لگی دلی پا اگه که خود دمبل کو اکیمان دمبل کو دمگری دی زنانا و سر ظلم ہو دیاتے او پا داسی داسی دمگری دی اغیی لبا پا زر روپے او پا دول سو روپے با نمبر جی دا وقت با زان رسے دا تا تا چا بیچ دا دمگرتی اشتا دا دوکا دا دا گب دے دمو په قران او سنت کې چې کوم راغلی دی الله او رسول خبره هغه دم دی هغه چې کوم د نبی علیه السلام نه ثابت دمونه دی غشتا خو دغه دوکانداران دغه غلو دغه د عزت د زنانه او غلو دغه د دولت د زنانه او غلو دا دمګری ممګری نری دا ټول عزت ته چل دی او دولت ته چل دی او پیسو ته چل دی چې څومره ظلم چې زنانه او سره وشو را روانه به کی راځه ستا په سر باندې به سر شیندما او تار پارا با دادا قربانی کوما او ستاد پارا با پلار پریدما ستاد پارا با لار پریدما او تب زما او چه آپا لشی او دا غیق زوانی اگر لگا گنده پشا چی نلاول نخوا دوی دا مونگا لپ میرش کرده لو میرش پیار کی شادی مونگ کرده او آپا لو تبیا دا مرتیزی او دا یو سبل سنو مجی دا زنان او سرادی آتے لره دلاول نو تا یو سوه مارا تا مخ کجو مباندی ویدیو چه دلتی اندوکا کارا غلیو دا دی غالینا او اندو کا کاوی ده مسلمان شمن مسلمان جنه را وسته ودلتا دی شویتا دی توحید بات تا مسلمان جنه او دمر پا جذبه کیو اغی اندو کا کا چه اغوی چه زب پوخ پک کا مسلمان شم میں لکا داشتا مسلمانان دیر دی نیو انٹری پا که مکواتا نکا نویزو نو پا مردان که سنت شو او بیا سرل سنتا مرتد شو آپا للاڑا اغی جنه بس ارس چل چی شوی بای روز پاغه سره د بل خاون نه ماشوم او ویدا ماشوم اخوا کا دا ماشوم دی خوا کا د انوان خو جنہ کینی خوخی نا مسلمان شه نو من د مسلمان کړو او بیا په بل غاړه ورغه نو دلته نه غا سر سنتوم پاتې شو سنت شه وکنه دا غی کړه نوم نیم